السلام علیکم وعلیکم السلام امیر الله ژوندون سے تو د کتاب مبارکی وای مو دغه شیرونه دی ورته ډاله وی د غزل نمخ کی چې زب داستا تب زما شخ لغوخ په غواړي زب داستا تب زما شخ لغوخ په غواړي او مړه په خپل به پخلا شي لغوخ په غواړي مننه زب داستا تب زما شخ لغوخ په غواړي او مړه په خپل به پخلا شي لغوخ په غواړي او زما جڑا پوری خندا مکه وای ظالما زما جڑا پوری خندا مکه وای ظالما یو ورځ به تهم په جڑا شي خو لغوخ په غواړي او اوس به وسیده رانه زک لری لری ګرځي اوس به وسیده رانه زک لری لری ګرځي او خیر لا سونو ل براشي خو لغوخ په غواړي مننه اوس به وسیده رانه زک لری لری ګرځي او خیر لا سونو ل براشي خو لغوخ په غواړي او مور می ویلی دواگانو ته می کار ویلی مور می ویلی دواگانو ته می کار ویلی زویا بادشاہ بد دنیا شي خو لګ وخت پغواړي مننه مور می ویلی دواگانو ته می کار ویلی زویا بادشاہ بد دنیا شي خو لګ وخت پغواړي او غزل صدا سي دی چې بدنصیبی نه د من مخبل قسمت ته ګورو بدنصیبی نه دا من مخبل قسمت ته ګورو مونږ د ازل نه پکړو په سراحت ته ګورو هوا او بن مرو سپوږمۍ نور وغیرہ وغیرہ ډیر حق حیران شو چې خالق استا قدرت ته ګورو مننه هوا او بن مرو سپوږمۍ نور وغیرہ وغیرہ ډیر حق حیران شو چې خالق استا قدرت ته ګورو او په زړه کې یو سو په خوله باندې بل سوای په زړه کې یو سو په خوله باندې به بل سوای بلا خپه شو چې د خلکو حقیقت ته ګورو مننه په زړه کې یو سو په خوله باندې به بل سوای بلا خپه شو چې د خلکو حقیقت ته ګورو خدای باران د الفتونو په مونږ وروا خدای تر صوب مونږ په مینه کې نفرت ته ګورو مننه خدای باران د الفتونو په مونږ وروا خدای تر صوب مونږ په مینه کې نفرت ته ګورو او وخت پر ازی احمد بیا به هیڅوک نخپلو وخت پر ازی احمد بیا به هیڅوک نخپلو نه به زارې ته ګورو نه به بیا مینت ته ګورو والسلام.